نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پخزو کے سلور خز ډیر غره تیر شوی دی یو پاغی کی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دا حضرت حدیجہ رضی اللہ عنہا یو پاغی کی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لور دا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا او یو پاغی کی د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام مور دا بی بی مریم او یو پا اغی کی دا فرغون بی بی آسیہ دا سلور بی بیانی دا دیر غورتی رشوید کل چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منوری تا حجرتو کو نو داغ دوران کی دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ عمر تقریبا پنزل لسکال برابر شوید صحابہ برا اطلل او وی بر دې د رښتې تپوس کو په دې نسبت باندې چې زمونږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره رښته وشي نو مونږ سره بر حضور پاک مینا زیات شي او چې مونږ سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مینا پیدا شي نو مونږ سره د الله رب العزت مینا پیدا شي نو دا ټولو د مخ کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم تکی ناستو وید الله پیغمبر زراغلی مستاس لور پسې حضرت فاطمی رضی الله عنها پسې ما سره داغی نکاو تړه په عربو کې چا بداسو بدیت نه ګړل او نه شریعت کې ردیس موانعت شتري خدا خلق په بدی نسبت باندې راتل زمون خلق خودی ته بد غنی کې چاته وي چې مال خپل خور راکا لور راکا نو خلق بد غنی لیکن عربو کې د دې شیز بدوال نو په خپل وسړی راغ او کې به ناس مال دا خور راکا مال لور راکا د ټول نامه کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته او فرمایل دا الله پیغمبر دا لور دې ماته په نکاح کا د دوالو جهانو سردار خاموشي اختیار کړه غږی ونه کو بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی وید الله پیغمبر د لور د ماته په نکاح کا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په خاموشي اختیار کړه داسې نور صحابه کرام مراغلل یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه او حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دا درې وړه ناستو او ورته وی مونږ کتلیو د نبی علیہ السلام دا لور نم غوخته را د رشتې لپاره لیکن حضور پاک مونږ له نظر راکړي او په مونږ کې صرف یو حضرت علی رضی الله عنه فاتر چې دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام له ندی ورغلی او شی چې حضور پاک دا لور دل ورکی ځکه چې دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تر زویم دی او حضور پاک دی ماشوم لوی کړم دی او حضرت علی رضی الله عنه پالکانو کلمبی ایمان امروړی دی د شه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دل را خپل لور په نکاح باندې ورته نو دوی راغله له حضرت علی رضی الله عنه اتنه تپوسو کو چا ورته هغه کور نشته دی هغه تل بار صحرات او خانه بوتلی سرولولا نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا دوالا صحابہ کرام ورپس بہر لاڑ چوے قتل نو دو او خان سرول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورطو فرمائل وی علی تو وعدہ والے نکے اگر ورطای وعدہ پس باندھو کما سر سے پیسی شتاری نا کما سر پیسی وی نو ما برشتہ کڑی و پیسی نشتہ وعدہ پس باندھو کم اغوی والله صلی الله ورکړه ته خپکی کما خدای بستا مدد برابر کی خو تلاړ شه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه لور غواړه حضرت علی رضی الله عنه کې ام لک طاقت پیدا شو راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره خوا کې ناست لیکن یاره د خبره نشو کولې لک سات ناسو سره خطه کړو شرم پکې ډیر زیاتو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تپوسو کو وی علی نور کله شراشن خبره کینو ډیر خاموش ناستی
وی دا سی معلومی گی چی فاطمی رشتی پس راغلی وی او دا اللہ پیغمبر دا غی رشتی پس راغلی لیکن حیا راتا غک من شکولی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتو فرمائی وی ززم دا غی نتپوس کم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کمی لور پس با رشتی راغلن حضور پاک پراغی و پزور باندے بے آوازو که فاطمی یا بل دور تا بے نوم واغشت تا پس پلان کی رشتی لراغلی دی اب خاموش پاتی شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بولا بیا ورک نو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ تو فرمال اے فاطمی علی تا پس رشتی لراغلی رس چلو کم حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ خاموش پاتی شو اوز دا خاموشی چی اختیار کی تو دا دا رضا یو قسم دے بس دا پی رضا شو دا دوار جہان و سردار چراغ نو حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمائل وی دا فاطمی رشتہ زتا سرکوم وی دا مہر دا پارس رشتہو کنیشتا حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمائل وی دا اللہ پیغمبر دا مہر دا پارخو ما سر سشتری نا لیکن ما سر زمان پا جن کی دو سیزو ندی یو ما سر استی و یو ما سر زر دا دا دو سیزون ما سر دی نور را سر سنشتر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمائل چی اس مخر سوا اس کو پا جہاد کی پکار رازی او دا زر خر سکلا پا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ یا پا شلکم پا پینزہ سوا درہم باندیا غزبر خر سکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روڑا دا مخر دا د خزر پاری و عزتی شریعت د خزی د عزت د پاره دا مخر مقرر کړی چې نه خلک ورکای نو ردوال جهان سردار حضرت علی رضی الله عنه تو فرمایل ای بس دار فاطمی مہر شو او بیا حضرت انس رضی الله عنه تو فرمایل وی لاړ شاه ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر صاحب او حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سمہاجرین و انصار و توخول ویدویتو ویچی جماعت تراشے پا دغی دوران کی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بانی وحی راغلا دا اللہ رب العزت دا طرف پا پی وحی راغلا حضور پاک لگو خاموشو چکل را صحابے کرام کی ناصل دا صحابے کرام تا او فرمائل وی دا اللہ رب العزت دا طرف ما تا حکمو شو چی دا خپلی لور نکاح حضرت علی رضی اللہ عنہ سروکا دا دوال جہان و سردار پا منبر مبارک باندے کی ناستو ادا صحابے کرام مرسر راغون شدہ مرسر کی ناستل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو تقریر کو یو خود دیو جستا او خلکو تا فرمائل وی اللہ ما تا حکمو کو چی تا دا خپلی لور نکاح دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ نکاح دا حضرت علی رضی اللہ عنہ سروکا نو اے زما صحابہ کرام و زما ملگرو تاسو گواشے چیز دا اللہ رب العزت داغی حکم دا پورا کولو کار اسکو ما حکم پورا کوم بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو خطبہ اولستا او چی خطبہ نکاح اولستا نو دائی نفس یہ دعا اکلا او حضور پاک دا خپل کور مبارک نکجوری رویستے اغه په صحابه کرامو باندې تقسیم کړ نو ردینه دا خبر روزی چې کله نکاح کې نو خپل یاران دوستان دا نکاح لپاره تر غوښتوي شي چې هغه تاسو سره په دې نکاح کې شریک شي خوشاله شي شپږ میاشتې پس د حضرت علی رضی الله عنه او د حضرت فاطمی رضی الله عنها نکاح شوه دا واده شوه شپږ میاشتې پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمائل یو دعوتو کا دینی مسئلہ دا سے رچکلتا وادکین و داغین مخ کی بدلاول ڈولے روڑے بیا بخیرات کے او کنرستو تو خیرات کے او ڈولے مخ کی روڑے نوم سیدہ دا سے خبر نیش تیرے خوف خبر دارا چلاول ڈولے روڑے بیا رستو خیراتو کی او کنرستو بیا رستو روڑے خیرات درستو پور پسی کے نوم خیر دے نو حضرت علی رضی اللہ عنہ خوراک تیار کے وخے پا حق لوغی کے چوارے واچولے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتو فرمائے وی اے علی پلا رکیو گورا بہروزا کم صحابے کرام چرتا ملائیوی کی را دن نیکا چال دعوت نور کئی
بس چکم خلق پا پلار تل حضرت علی رضی اللہ عنہ برادر نکول او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با پخپل اللہ سنو مبارکو بانے خوراک ورطا اچو صحابه کرامو بخوڑا دیر خوش قسمت آغا خلقو شدہ خوراک چکم د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د زوم پکور کے پوخ شو او حضور پاک پر اخبر اللہ سنو مبارک و تقسیمی داغین برکتی خوراک بلکم کی دیشی نو حضرت علی رضی اللہ عنہ و صحابہ کرام راوستل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بورتا خوراک پخپل باندے اچو آخر کے حضور پاک حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمائل لوخی کے ورتا لک خوراک واچو ویدا والا او دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ لیو سچے غی مفرد اغه ولولے گا او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لگ فاصلہ باندے یو کور پکرے باندے نیولیو دا یو صحابی کورو دا پکرے باندے غشتو لکھ لرے ہوتے نو دا دوار جہانو سردار خپل کور تراغے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ازان ترانیز دیکھڑا دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ سری پا خپل سینہ مبارک باندے کی خود او دے دیر زیادت خوخوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل او فرمائل وی فاطمہ زما د زړه یو ټوکړه ده چاچه فاطمہ خ پکړم هغه زخه پکړم دومره دې سره محبت نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ځان ته را نږدې کړه او د دې د اثرې په خپل سینه باندې ولګو او بیا ورته دعا وکړه او حضرت علی رضی اللہ عنہ ته فرمایل د حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ لاس راواغش او غیر حضرت علی رضی اللہ عنہ پلاس کی کیا خود او ورته فرمایل وی اے علی د پیغمبر لور د تا مبارکی او بیا ورته دعا وکړنو دواړه روان شو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ په اوخ باندې کیناستا او حضرت سلمانی پارسی رضی اللہ عنہ د اوخ غپړی نیولې د روان کړل د دوالو جهانو سردار د اسمانونو او د زمکو مالک چې د لکم عزت ورکړی د حضور پاک لا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لور په جهیز کې سس سپروت دی یو میچن و پکې یو پکې توله وا هغه توله هغه د کجورو د پټو نه ډکه شوی وا او یو کټ ته غی بانسونه د بانسونو بازوګانې دي او یو مشت ورسره او دور ټیکری منګیو دار نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لور مبارک د حضور پاک د کور نه جهیز وزي مونږ چنن سونه ودونه کو ک الک کور دیو ک جنه کور د مونږ ځان ته ودونه ډیر ګران کړل په شریعت چې عمل کنه واده بګران دی لیکن مونږ ځان ته ډیر ګران کړل نو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اخبا نیولی دے روان کردے دے لارل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور پس لکھ سات پس دا وریو ڈبو چی چال وردی نو اغلب آواز ورکے دینی مسئلہ دا سن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور اڈبو حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ دای صحابی ردوی کروا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے تپوس کو وی غلی سے شو ودا اللہ پیغمبر گور میں حضرت علی رضی اللہ عنہ یا راوس حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ یا عمرہ وستا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ خپل سر خطا کړی دی را له حضور پاک سره خوا کې ودری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام ایمن ته فرمائی وی لاړه ش لوخی کراله لګي او براوله اغه ولادا لرګي او کندولیو اغه کې او براوله چې کله هغه براوله نو حضور پاک په غي باندې س کلمات وی او بیا د اغه وبونه را واغشته او د حضرت علی رضی الله عنه په دواړو کو مبارک ور واچولې او په دواړو لاسونه هغه ور واچولې او داغه د سینې د پاسه هغه ور واچولې او بیا د حضرت فاطمی رضی الله عنها د سینې د پاسه غبور واچولې او د برکت دعاګانې ورته وکړې.
بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل کور تراغه او ام ایمن ته ام دعاګانې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به خپل لول تراته ډیر مینه ورس چکله با نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا سودا براغلا حضور پاک کو تزر ادری دو دا به خپل کلو خپل ځای باندې وکړو که په سفر باندې بته نو لاول بدی کر راغی او شنه سفر نو براغی نو بیا بدی کر لاړ بیا ورس خپل کو ته دو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ به نبی علیہ الصلوۃ والسلام لتراتو مزل ورته ډیرو نو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ یو ځل د خپل پلار ته فرمایل ای بابا جانا یو صحابی د حارث رضی الله عنه دا غنوم دی وی هغه ته وای دا غډیر جات کورونه ایتا سره خوا کې چې هغه یو کور مال راکې نو زب تاسو سره رانځې شم ته چې مال زی راځي نو تاسو به تکلیف نه راځي ته دواړو جهانو سردار ورته فرمایل وی مال حیا راځي وی چې کله ما مدینه منوره ته هجرت وکړ نو هغه مال ډیر کورونه راکړل او هغه کورونه ما په مهاجرینو باندې چې کوم غریبانانو پاوی باندې تقسیم کړی دي مالیم کورونه راکړل اوس ته غوښتنه نشم خیر دا خبره دغه صحابي ته اوره سیدا ناغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغه ورته دا الله پیغمبره زمانه ولی شرمېږي زما مال او جان دې تا باندې قربان وي ته خو زما کورونه یادې که زما وجود ته پکاري غم سان قربان شد الله پیغمبر چې کم کور تاسو ته نږدې وي ابز خالی کم او حضرت فاطمه رضی الله عنها دې ورته راشو ادي ورته کړه وروړي هغه ورته خپل کور خالی کو او حضرت فاطمه رضی الله عنها دې کور تراغله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا نږدې ودا به بیا روزانه به حضور پاک بل تک را تک کو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہا با میچن تاول پخبلا دکور کار بیم کو حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی وی حضرت فاطمی رضی اللہ عنہا چی بکل دکور کار کون وی ما بور تکتل وی دک قرآن شریف تلاوت پیزان سرکو دکور کار بے کو او چی تلاوت پی کو او چې کله به میچن تاولنو د قران شریف کار وکاو د میچن به تاولنو ځان ته به قران شریف تلاوت به ځان سره کاو نن زمو خدای سره کوي چې کله د کور کار کوي نو ځان ته په موبایل کې غانه ولګي پاغه باندې خپل ټیم پاس کوي حضرت فاطمی رضی الله عنها دې قران شریف دا د حضرت خدیجه رضی الله عنها نه په ماشوموالیز دا کړو دیر سورتونه دی ته یاد و هغه سره بدا ناس ته هغه به تلاوت کو او هغه سورتونه دی یاد کړو نو فاطمی رضی الله عنها با کار کو او ور سره به قران شریف تلاوت کو ذکر اسکار به کو اکثر به روزم نیولا او د شپې به ټوله شپه عبادت کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د غلامان راغل نو حضرت فاطمی رضی الله عنها ته حضرت علی رضی الله عنه فرمایل اے لاله شه حضور پاک لا او یو وین زیات یو غلام او غواړي چې غتا سره خدمت کوي زګه تا ته ډیر زیات تکلیفي ته چې وبر اورې نو مشتاله پسینه باندې داغ جوړ کی او میچن چې تا یې نو تعالی لاسونه پولې کی نو ته لاله شه او د نبی صلی الله علیه وسلم نه ځان له یو وین زو غواړي دا راغله دیر وخت تیر کا لیکن حضور پاک بار په جمعه کې میلمنو سره ناستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ترانه وي مدارا لګوتہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا چې کله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل کو تراوه نو هغه ورته فرمایي دا الله پیغمبره فاطمه راغلی و تاسو ته ډیر ځات انتظار وکړو لیکن تاسو نه وینا هغه واپس تاسو د دوارو جهان سردار ور پس راغی ای فاطمی څنګه راغلی وی حضرت فاطمه رضی الله عنها شرمیدا هغه غږ نکو حضرت علی رضی الله عنه ورته فرمایل ودا الله پیغمبر ما در لګلی وا ای فاطمه چې میچن تاوی نو لاسونه پولیشی چوبر اورینو پسینه باندې نمش وغه هغه پولی پټی پرتی دی نو پدی وجبان ما ویش لکه یو وینځ ته دی لور کې سر وکار کوي
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متو فرمائے اے فاطمہ بدر کے چکم صحابہ کرام شہیدان شیویری دا وی بچستانہ جات حقدار دی دا وین ز غلامان بز پاوی باندے تقسیموں او اے فاطمہ تا تر دین یو خوشی زبلو نہ خیم ای پروز دا قیامت پا تو پدغی وین زبان دے پدغی غلام دو نہ خوشحال نہ شی لگا سومرا چوتا پدی کلمات باندے خوشحال شی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ و تو فرمائل ودا اللہ پیغمبر راتو خایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ور تو فرمائل وی چکل ما سوتن سم لی دری درش کرتا سبحان اللہ وایا دری درش کرتا الحمدللہ وایا او سلور درش کرتا اللہ اکبر وایا د قیامت پر از باندے پدی کلماتو باندے تڑی رضا تا خوشحال شی استادن تپوس کوم چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دوالو جهان او سردار دی دی چې خپل لول له یو سیز ورکې نو قیمتي سیز ورکې که بیکاره قیمتي سیز ورکې کنه یو چې څنګه حضور پاک خپل لور ته د عمل او خو نو تاسو کوشش وکړئ چې تاسو ما سوتن سملې درې درش کرته سبحان الله درې درش کرته الحمدلله او درې درش کرته اصلور درش کرته الله اکبر وای نو ان شاء الله تاسو هم به الله رب العزت د قیامت پر ورځ باندې ډیر زیات خوشاله شئ د حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ شکل دیر د حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ پشانو او تگی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشانو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی شکل د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دو نویدہ کے دوران کے حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ راغلا وچ ما ورتاو کتن ټول وجودی ویتګی ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پشانو په اخلاق او په خبرو کې د حضور پاک پشان وا او په شکل او صورت کې د حضرت خدیجه رضی الله عنها پشان وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دراغلا او حضور پاک تکې نست په حضور پاک باندې بیماری وا او تکلیف یې کو نو حضرت خدیجی رضی حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ چکر دا حضور پاک دے تکلیف تا اکتل نوے فرمائل اے مصیبتا اے تکلیفا کاش تا زمان و زمان پر خوک دار باندنوے اوی جڑ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتبی لوری غگرہ نزدیکا چکر ورطا دی غگرہ نزدیکا دا حضور پاک ورطا پر غگ کس کلمات ہوئے دو دا پجڑا شو وی جڑ بے ورتا وی لور دا غوگ دیرا نزدے کنو بیا ورتا حضور پاک سے کلمات ہوئی نو دے او خان میں حضرت حدیجی حضرت عائشی رضی اللہ عنہ تیتا پوسکو ورتا وی فاطمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رتا غوگ کس ہوئے یو زلدے او خان دلو بل زلدے او جڑن دے رتا سوی دا رتا ہوا یا ورتوی د نبی د خپل پلار اغراض ز په جون باندې نه پاش کوم پلار ما ته دراس خبرو کړه غدی وخت نه ویم چې کله حضور پاک وفات شو نو حضرت عائشه رضی الله عنها ورته فرمایل او دی بر خپل مین دو سره داسې تعلق ساتل لکه تابع ادارې خپل مین دی ډیر مینه به ور سره کولا حضرت عائشه رضی الله عنها ورته فرمایل وی زما چې تا باندې کوم حق دې داغي وسیله در کوم ما ته وای چې تا یو ځل او جړل بیا دې خاندل دا ولې وی چې او می جړل وی ما ته خپل پیغمبر او فرمایل چې په دې بیماری کې به زو وفات کیږي مو ځکه مو جړل او وی دا او دې خاندل ولې وی بیا ما ته وای چې زما په خاندان کې بلاول ته ما سره یو ځای کیږي نو په دې باندې زه خوشاله شم چې زه پلار کته ما نه مخ کې لاړې خوزه بتا سر یوزه شم رسر بشریک شم شپک میاشت پس حضرت فاطمه رضی اللہ عنہ بیا وفات شوید ددی یو وین زرا اغا پرمائی مشور صحابی را اغا پرمائی ویزه دی کروم وی حضرت فاطمه رضی اللہ عنہ ما تو فرمائی چکل زو وفات شم نظمہ دا پردی خیال ساتا چې زما ګوره فرده لاړه نشي
وی ما ورته وی چې په حبشه کې ما یو سیز لیدلې ځکه دې حبشه ته هجرت کړو وی په حبشه کې ما یو سیز لیدلې چې کله به خزم لښوا نو رکجورو سانګي به پر پاسه کې خو دې یو ډولې شان به په جوړ کړو دا غیر پاسه به بیا سه صادر ورواچو وی ما ته چې تما توګه وی اقس رکجورو سانګي راولې او دا غیر پاسه یو صادر ورواچو غا صادر نه د کجورو سانګو نه ډولې جوړ کړا او به پر پاسه صادر ورواچو وی ما ته چې کله زو وفات شم دا عمل لاله او ز نبی کریم صلی الله علیه وسلم نور دا صابت سنگ وزی پاسانے بوزی پگران بوزی خپلی لورتے او خپلی وینزتے او فرمائل وی لال شمال او براوڑا وی زلام بم اغا وینزے لال او بے والا روڑے او ای پاکی کپلی را روڑا پاکی کپلی والا روڑے نو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ اولام بل پاکی کپلی واچولے پکٹ کے سم لاستا قبلی طرف ته مخ کړي او دوی ته اووه وی زه وفات کیږم او چې زه وفات شم نو ګورې زما وجود به نه کولا وخه زګه بس ما پاکی کپڑے مو اچولې ما اوم لامبل ما به ګورې لامبو نه بسترګې پټې کړو ساتي وته حضرت علی رضی الله عنه دغه وخت کې بهارو چکله کور تراغه او د حضرت فاطمی رضی الله عنها نر مدینه منوره خلق خبر شو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغه نه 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 چې کوم اغه نیازبینه لور هغه وفات شو د مدینه منوره په دې لار کوسو کې په دې کورونو کې یو جړه جوړه شو داسې جړاګانې وي چې په کوم ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شوی وو او د مدینه منوره په دلارو کوسو کې جړاګان وي په دې کورونو کې جړاګان وي د قصې او جړاوا خلخ خفو چې د حضور پاک یو نه هوا مونږ باغې تو قتل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد بنه لور غم د دې سمجانو لاله جنازه او چتکړه د بقی مقبره ته لاړل کله چې جنازه کې هو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت علی رضی الله عنه تو فرمایل وی علی جنازه تر مخ کې شه حضرت علی رضی الله عنه ورته فرمایل وی ته خلیفہ اوزستانه مخ کې جنازه نشم کول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغ بیا هغه په جنازه وکړه بے د پنکلا حضور پاک دا زوم حضرت علی رضی اللہ عنہ د خپل بیبی په سړیت ذات خپو روزانه به قبر لراغه ورته بناست ډیر ذات به جوړل ورته د خفغان د وجه د خبر مقصد مدارې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غبی بیانې دا غلونه صحابه کرام کلی کلی علما دا د دې دنیا نه لاړل مونږه مور پسې ور روان یو چې مونږ ځان لا د دغه چې کوم خطرناک ځای دی قبر دی د مخشر میدان دی چې دا غیر پاره غوري مونږ هم تیاری وکړه حضرت فاطمی رضی الله عنها نسور په اسانه باندې سووته په خپل علم بل په خپل چیرونو کپڑے واچولې قبلې ته مخکړي او وی ګور ما بلم بوي نه زو صفات کیګم بس ما علم بل ساتي عزت مندو د دنیا جون ګر ډیر لک جون دی ډیر تیر شو لک پاد دی په دې لک جون کې د الله رب العزت عبادت وکړه واه ګر بی ځای مته روي دا واه ګر ډیر ذات قیمتي دی یو انسان چې لاړی تو کې دا لاړی واپس را ګرځي نه د قصرا کم جون چې ګر تیر شو دا ګر واپس نه را ګرځي ځان له آخرت د پاره سغم وکړه د قبر د پاره غم وکړه د محشر د میدان د پاره غم وکړه د پولیس ورات باندې را تک د پاره غم کې یو وسیکند چې دین هغه ځای کوي ما جمعهتون بیا شړشوی ری د اختر په سر باندې چې خلکو منځونه کړی دي د جمعهتون بیا شړ شو د قران شریفونو الماره باندې شوې قران شریفونو چې دین هغه بند شو
خلق تسبیح غرزولې خلق بے ځای ګرځي نا آخرت ځان سره را مخ کې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بزان مرگ دومره نزدې غنو حضور پاک په فرمایل چې یو طرف ته سلام او ګرځوم دیا می یقین ناراضی سے زبرے بل طرف تم سلام او ګرځو مو کنا دوم رب حضور پاک ځان ته مرگ نزدې غنو نو مرگ نزدې او غړې لری مګړې وی چین وړې رو چتوم دا می یقین ناراضی چې دا وجہ دې خوري ته اور سو مو کنا دون رب حضور پاک ځان ته مرگ نزدې غنو نن موت مرگ اینو خود بل انسان د پر پلان کی بوډار دې بمریو زب جم دیم نا زوی لار شی او پلار جم دی وی نوسی لار شی او نیک جم دی وی د مرگ پته نه لګی چې کله د انسان د پر راضی نو وخت بے ضایع مته روي خپل جون ځان له قیمتي کې پس باندې د الله رب العزت په عبادت باندې الله رب العزت ته فدی خبر باندې مونږ د عمل پور توفیق راکې اللهم آمین. الحمد لله رب العالمین صلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. الله زمون گناهونه معاف کړه خدای مون ډیر ګناګارو زمون گناهونه معاف کړه الله زمون یو ګناستا مخه تا ده زمون په یو ګناره بته گواهی زمون په یو ګناستا پرشتي گوادی خدای د کډونو ګناهونه مون نه ایر دی لیکن زمون گناهونه ستا مخه ته دي الله مون ټول په خپل ګناهونو باندې ستومان یو رب زمون دې تا ته توبه مون معاف کړه رب زمون دې تا ته توبه مون معاف کړه رب زمون دې تا ته توبه مون معاف کړه الله مون سوالګر یو مون فقیران یو مون بي وس یو مون بي کس یو رب ته زمون غسرستانه بغیر زمون بل اسره نشته زمون رب استاره بغیر زمون بل رب نشته ته یو تاسو شریک نشته د اسمانونو مالک د غر شو د کرسی ربه د ټول مخلوق ربه تاسو نه مرګري چلاري جمعه تراغلي د جمعه ستا کور دی الله دل تر چاسه دنیاوی کار نشته ټول الله موسی د رضا را پر راغلی مونږ رضا شه الله زموږ گناهونه مونږ ته معاف کا خدای مونږ چې ستانه فرمانی کوله نو ستاره دشمن ډیر خوشاله شوی خوشاله به پکړي چې ما دا رب دری بندګارو نه خفکو او خدای کته زموږ په گناهونو باندې نن دغه په قلم راخ کو نو خدای دا دشمن بر ذلیل او خوار شي چې ما خو په دې بندګانو باندې ډیر گناهونه وکړ اگر الله ته توبه وسو الله او بخل نو خدای دا دشمن دې ذلیل کو مونږه وبخ الله را دشمن دې ذلیل کو مونږه وبخ الله را زر کدن د سخت نه مساعد د خبر د غضب مساعد عمل نامه په خلاص راکې د ګس د عمل نامه نه مساعد الله دې ټول مرګرو حاجتونه پوره کې د ظلم راځونه پوره کې په یو قدم الله دې ټول مرګرو لټیر اجر نه ورک الله را دوال جهان خوشحالي نصیب کې څومره بریزان چې کدلته کې کورونه کې الله ټول له شفا ورکې الله خیر خاتمه په ایمان کې اخر وخت په خریدا کلمه روانه کې چې لا اله الا الله محمد